Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome back dear students. خرغلاس ګرانو زده کوونکو په دې هیله امید یم چې ټول به راته روغ او جوړ وای. نن ورځ زموږ ټاپک چې دی pronouns ضمیرونه and WH questions او معلوماتي پوښتنې دي. نو دا کلاس تر پای پورې وګورئ او د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ. نو ټایم نه ویسټ کوو، راځئ چې کلاس شروع کړو. نمبر 1 ویر معنا چیرته. د ویر مطلب دی چیرته. دا هغه وخت موږ کاروو چې کله د یو چا څخه د هغه ځي باره کې پوښتنه کوو. د مثال په ډول where did you go last day؟ where did you go last day؟ ته تېره ورځ چیرته تللی وې؟ I went to Kabul. زه کابل ته تللی وم. دوهم یو دی which. د which مطلب دی کوم. دا هغه وخت کاروو موږ چې کله موږ د یو چا څخه د هغې د خوښې څیز باره کې favorite things باره کې پوښتنه کوو. For example د مثال په ډول which cars do you like؟ ستا کوم موټر خوښیږي؟ موږ جواب ورکوو I like the fast ones. زما د تیز یو چټک یو خوښیږي. بل WH question څه دی؟ how often مقصد دی څو ځلې. دغه د وخت د یو عمل یا د اکشن repetition ښایي، تکرار ښایي. For example how often do you recite Holy Quran in a day؟ How often do you recite Holy Quran in a day؟ ته په ورځ کې څو ځلې قرآن کریم تلاوت کوي. دلته د عمل خو پوښتنه کیږي چې د عمل څو ځلې ته کوي. د قرآن کریم تلاوت په ورځ کې ته څو ځلې کوي. دلته د اکشن د ریپیټیشن ښایي، یعنی د عمل تکرار. انسر ورکوو، ځواب ورکوو چې I recite Holy Quran twice in a day. په ورځ کې زه 2 ځلې تلاوت کوم. بل WH questions دی ډېر کامن دی چې عام ډول زیات استعمالیږي. how old پښتو کې معنا ده څو کلن. دغه هغه وخت موږ استعمالو کله چې د یو چا څخه د ایج یعنی عمر باره کې پوښتنه کوو. د مثال په ډول موږ یو چا ته وایو چې ستا عمر څومره ده، نو په انګلیش کې به دا ډول وایو how old are you؟ ته څو کلن یې یا ستا عمر څومره ده. نو موږ بیا ځواب ورکوو I am 18. زه 18 کلن یم. یا که چیرې تاسو 15 کلن وئ نو بیا دا ډول ورته وایي I am 15. زه 15 کلن یم. بل WH question څه دی تر ټولو مهم how many. دې پښتو کې معنا ده څومره. موږ وایو چاته چې ته څومره ورونه لري، ته څومره خویندې لري. نو په انګلیش کې به دا ډول وایو how many brothers do you have؟ ته څومره ورونه لرې. نو موږ ځواب ورکوو که چیرې تاسو 3 لرئ، 5 لرئ، 4 هر څومره ویلی شئ. I have 3 brothers. زه 3 ورونه لرم. بل WH questions دی how much مقصد دی څومره. خو د how many سره فرق دا ډیفرنس دغه د توپیر چې how many د هغو شیانو لپاره استعمالیږي یا شمېر لپاره استعمالیږي چې هغه مونږ کاونټ کولی شو، شمېرلی شو. موږ تېر مثال کې وویلي چې ورونه، ته څومره ورونه لرې. دلته ورونه شمېرل کېږي 4 لرم، 3 لرم، 5 لرم. خو how much بیا د هغه شي لپاره استعمالیږي چې هغه شمېرل کېږي نه. For example
موږ یو مثال وایو چې how much water is there in the glass. How much water is there in the glass. په دغه ګلاس کې یا په پیاله کې څومره اوبه دي. دلته اوبه نه شمیرل کیږي نو په دې لوجې موږ how much پوښتنه کوو. ځواب ورکوم چې there is 1 liter water in the glass. There is 1 liter water in the glass. په پیاله کې یا ګلاس کې چې دي 1 لیټر اوبه دي. بل ډبل ایچ کوېشن څه دی؟ how مطلب دی څنګه، یعنی پښتو کې معنی ده څنګه. دا هغه وخت استعمالیږي چې یو چا موږ د حالت باره کې پوښتنه کوو یا د کنډیشن باره کې پوښتنه کوو، حالت وضعیت باره کې پوښتنه کوو. د مثال په ډول تاسو یو چا څخه پوښتنه کوئ چې تاسو څنګه یې یا ته څنګه یې. how are you ته څنګه یې. دلته د هغه څخه موږ د حالت باره کې پوښتنه وکړه، بیا موږ ځواب ورکوو I am fine. زه ښه یم. بل ډبل ایچ کوېشن څه دی؟ هو د دې معنی د پښتو ژبه کې څوک. دغه هغه وخت استعمالیږي کله چې موږ د یو پرسن شخص باره کې پوښتنه کوو چې هغه څوک ده. په انګلیش کې دا ډول وایي who is he. هغه څوک ده. he is Ali. هغه علي ده. بل ډبل ایچ کوېشن څه دی؟ which د which مطلب دی کوم. پښتو ژبه کې معنی ده کوم. I'm sorry وبکئ which هم وویلې. بل دی when. د when مطلب دی کله. پښتو ژبه کې معنی ده کله. دغه هغه وخت موږ استعمالوو کله چې د موږ د یو چا څخه د ټایم باره کې پوښتنه کوو، د وخت باره کې پوښتنه کوو. for example when did you come here. ته دلته کله راغلې. دلته موږ د وخت باره کې پوښتنه کوو، یعنی کله راغلې دلته. موږ ځواب ورکوو چې I came here at 1 o'clock. زه په 1 بجه دلته راغلم. ګرانو زده کوونکو، دغه د نن ورځې کلاس چې تاسو تر پای پورې تعقیب کړو. هیله ده چې دا کلاس مو زده کړی وي او د نورو ملګرو سره شیر کړئ او دغه پروناونس او ډبل ایچ کوېشنز دغه زده کړئ. د انګلیسي ژبې ډېره مهمه برخه ده پروناونس ان ډبل ایچ کوېشنز دي. نو که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ تر څو هر نوی کلاس چې موږ یې ډیلی اپلوډ کوو، روزانه یې اپلوډ کوو، تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. Thank you so much for watching.